گرانو کتونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ په نننۍ ویډیو کې د عثماني خلافت چې د اسلامي تاریخ یو له مهمو خلافتونو برخې څخه ګڼل کیږي لړ معلومات درکو د ویډیو د شیر کولو په خلا راځي په ویډیو باندې پیل کوو د عثماني خلافت په اړه لړ معلومات عثماني خلافت یا عثماني دولت د مسلمانانو هغه وروستنی اسلامي خلافت ده چې تقریبا په نیمه نړۍ تر تسلط وو د خلافت پیل یې په کال 1299 میلادي کې وشو چې تقریبا تر 1930 میلادي کال پورې دوام درلود یعنی څه د پاسه 600 کاله د حکومت دوام و د عثماني خلافت لومړنی مؤسس عثمان نومېده چې د ارطغرل زوی و دوی د اصل نه ترکان و د دوی د خلافت قوت او عزت په 14 او 18 قرن کې د بېسارو فتوحاتو په لاسته راوړلو سره خپل عوج ته رسېدلی و تر دې چې ټوله اسیا افریقا افریقایي او اروپایي لویې وچې تر خپلې ولکې لاندې راوستې وې د دوی قیام داسې وشو چې د ترک یوه قبیله کایو نومېده چې د ارطغرل اصلا د همدې قبیلې و دا قبیله اوس هم په اوسني ارمینیا مغرب کې استوګن دي نوموړي قبیلې د مغولو سره په شخړو راغله او وروسته له شخړې کوچېدلو ته مجبور شول همغه و چې له خپلو کورنیو سره یې د نومې سیمې ته کوچ وکړ د وخت په تېرېدو سره د سلطان علاءالدین سلجوقي او خوارزمیانو په سخت جنگ منځته راغی د جنگ په جریان کې سلجوکیان کمزوري شول ترک قبیلې ارطغرل چې دا ولیدل نو د سلجوکیانو د مرستې پریکړه یې وکړه د ترکانو په مرستې سلجوکیانو ته فتح ور په برخه شوه کله چې سلطان علاءالدین سلجوقي د ارطغرل او د ترکانو دا مېړانه ولیده نو ډېر ترې خوشحاله شو او دوی ته یې د استوګنې لپاره انقره ورکړه د سلجوکیانو به کله هم د چا سره جنگ پیښېده نو ارطغرل به له خپلې قبیلې سره یو ځای ورسره مرسته کوله سلطان علاءالدین سلجوقي د ارطغرل مېړانې ته په کتلو سره د ده محافظ الحدود یعنې د سرحدونو ساتونکي لقب ورکړ ارطغرل د بازنطین د حکومت شاوخوا ولایتونو په فتح کولو کار پیل کړ ځینې سیمې ونیولې او په همدې دوران کې وفات شو له ارطغرل څخه وروسته د ده زوی عثمان امیر شو عثمان هم د خپل پلار په شان شجاع او مېړنی و د سیاست او بصیرت خاوند و عثمان د سلجتاو نه ځان بېل اعلان کړ فتوحاتو ته یې دوام ورکړ او له همدې ځایه یې د عثمان په لاس د عثماني خلافت قیام شروع شو له عثمان څخه وروسته یې زوی اورخان امیر شو ده هم د پلار او د نیکه په نقش قدم عثماني خلافت مساحت ته وده او نمو ورکړه د عثماني خلافت په جریان کې کله چې سلطان مراد واک ته ورسېد نو هغه د اروپایي هیوادونو د نیولو عزم وکړ همغه و چې بلغاریا او یونان یې ونیول او په قسطنطنیه یعنې اوسنۍ ترکیه باندې یې بریدونه پیل کړل له سلطان مراد وروسته یې زوی بایزید یلدرم امیر شو دا هغه دا هم ډیر شجاع او بهادر سړی و یلدرم په ترکی ژبه کې برېښنا ته وایي او د ده نوم یې د زړورتیا له وجې اخیسته له کفارو سره یې د نیکوبلس په نوم معرکه وکړه چې فتحه د یلدرم په برخه شوه له دې څخه وروسته یې قسطنطنیه محاصره کړه هغه و چې قسطنطنیه د صلیبیانو او صلیبي جنګونو مرکز و نږدې و چې قسطنطنیه یې فتحه کړې وای خو بدبختانه هلکو خان د بایزید یلدرم رهکرو سره په جنګ شو بایزید یلدرم مجبور شو چې د قسطنطنیه حصار مات کړي وروسته بیا اوسنۍ ترکیه او د همغه وخت قسطنطنیه د سلطان محمود الفاتح لخوا فتحه شوه د قسطنطنیه فتحه یو جدا باب دی چې دا څنګه فتحه شوه اوږدو معلوماتو ته ضرورت لري عثماني خلافت په 1920 میلادي کال کې زوال او سقوط وکړ د سقوط عوامل یې هم زیات دي چې انشاءالله په راتلونکو ویډیوګانو کې به ورباندې بحث وکړو ګرانو کتونکو انشاءالله دا چې عثماني خلافت ولې سقوط وکړ او عوامل یې څه په دې اړه به هم په راتلونکو کې یوه ویډیو ولرو تر هغې چې له بلې ویډیو سره ستاسو په خدمت کې حاضرېږو ښه وختونه د خدای په امان